अस्सलाम वालेकुम। नूं बच्चे कमजे पति लेक्चर के लंग्स टॉपिक डिस्कस को पति लेक्चर की चिकन मुंगा रेस्पिरेटरी चिकन आर्गनो हागा मुंगा स्टार्ट करू हागे किन चिकन मुंग सरा लास्ट रेस्पिरेटरी आर्गन दी हागे मुंग सरा लंग्स मुंगा ता पेपड़े हम चिकन मुंगा वर्ड उस लंग्स definition मुंग सरा संगदी lungs are the main primary organ of respiratory system. زمو چې کوم respiratory system دی د هغې چې کوم main organ چې کوم دی هغه زموږ سره کوم یو دی lungs دی. نور هم چې کوم دی موږ سره چې کوم organ هغه هم موږ سره خپل رول چې کوم دی هغه پلی کوي. خو زموږ سره چې کوم lungs دی هغه زموږ سره primary چې کوم دی هغه organ دی د respiratory system. دا هو چې کوم دی زموږ سره the lungs definition اوس زموږ سره the lungs number سودي. There are two lungs in human beings which are right and left lungs. په human being کې چې کوم دی زموږ سره the lungs چې کوم نمبر دی هغه څومره دی 2 دی. نو زموږ سره right lungs دی موږ سره ښي سایډ ته چې کوم دی present وي او بل زموږ سره دی left lungs هغه زموږ سره ګس سایډ ته چې کوم دی هغه څه وي present. اوس بل زموږ سره د لوکیشنز اف لنګز اوس لنګز زموږ سره په کوم ځای کې پریزنټ دي نو بوث لنګز آر پریزنټ ان د thoracic cavity. زموږ سره چې کوم دي لنګز په کوم ځای کې پریزنټ دي زموږ چې کوم thoracic cavity ده په هغه کې چې کوم دي زموږ سره سوي لنګز پریزنټ وي موجود وي. اوس زموږ سره د شیپ زموږ سره د لنګز شیپ څنګه په کوم شکل کې چې کوم دي هغه سوي موجود دي. Lungs are cone-shaped structure. دا زموږ سره سوي کون په شان دي. تاسو به کون لیدلی وي که نه؟ نو زموږ سره چې کوم دا لنګز دي دا زموږ سره په کون شیپ کې سوي پرزنټ وي انسایډ د هیومن بینګز. اوس زموږ سره بل دی سایز. زموږ سره چې کوم لنګز دي د هغې سایز څومره دی نو رایټ اینډ لیفټ لنګز آر unequal in size. زموږ سره چې کوم رایټ اینډ لیفټ لنګز وي هغه زموږ سره unequal in size وي مطلب زموږ سره برابر نه وي. زموږ چې کوم رایټ لنګز دی او لیفټ لنګز دی هغه زموږ سره په سایز کې برابر نه وي unequal وي. اوس په وایي چې زموږ سره unequal ولې وي رایټ لنګز it occupies 56% of the total volume. زموږ چې کوم رایټ لنګز دی هغه څومره والیوم اکوپای کوي انسایډ د هیومن بینګز 56% out of 100. په زموږ چې کوم لیفټ لنګز دی it occupies 46% of the total volume. زموږ چې کوم لیفټ لنګز دی هغه څومره والیوم اکوپای کوي 46. نو زموږ چې کوم رایټ لنګز دی هغه زموږ سره ګریټر شو د لیفټ لنګز نه مطلب زموږ چې کوم دا ښي سایډ ته کوم لنګ پرزنټ وي هغه زموږ سره په سایز کې سوي ګریټر او چې کوم لیفټ لنګز دی هغه زموږ سره په سایز کې سوي کم. اوس دا ولې کم وي بیکاز اټ شیر سم سپیس وذ د هارت. موږ ته پته ده زموږ چې کوم هارت دی زموږ چې کوم زړه دی هغه ګس سایډ ته پرزنټ وي نو چې کوم دا لیفټ لنګز دی دې زموږ سره څه سپیس چې کوم دی هغه شیر کړی وي د هارت سره. نو په دې وجه باندې چې کوم دی زموږ سره چې کوم لیفټ لنګز دی هغه سمال دی د رایټ لنګز دی او موږ چې کوم دی هغه څه وي ریزن به موږ ووایو چې ولې چې کوم دی هغه څه وي د رایټ لنګز ګریټر وي د لیفټ لنګز نه. اوس دی پروټیکشنز. اوس لنګز لا پروټیکشن څه ورکوي لنګز په څه باندې چې کوم دی هغه پروټیکټډ دی نو بوث لنګز آر سراونډډ اینډ پروټیکټډ بای فلورا. زموږ چې کوم لنګز دی دا سراونډډ دی بای فلورا دې نه ګیر چاپېر چې کوم دی فلورا د هغې د وجې چې کوم دی زموږ دا لنګز سوي پروټیکټډ دی د څه په تر باندې فلورا په تر باندې. اوس وایي چې فلورا څه کوي it is thin tough flexible and transparent membrane envelope which surrounded each lungs. دا زموږ سره thin دی مطلب زموږ سره یو نری tough سخت او flexible چې کوم دی لچکدار and transparent membrane which surrounded each lungs.
او دا چې کوم دی سراونډډ وي د هر یو مطلب زموږ چې کوم لنګس وي د هغې نه څه وي سراونډډ وي د دې د وجې چې کوم دی زموږ دا لنګس سري دا انسایډ د باډي څه دی هغه پروټیکټډ دی محفوظ دی. اوس لاس کې چې کوم دی زموږ سره دی فنکشنز. اوس د لنګس چې کوم دی زموږ سره کار څه شی دی موږ خو لنګس چې کوم دی هغه ډیفینیشنز شیپ دا مو وي. اوس زموږ سره لاس کې چې کوم دی فنکشن کار د لنګز څه شی دی نو وړاندې چې کوم زموږ سره فنکشن دی هغه دی ډیلیور اکسیجن ټو د سیل ان یور باډي. زموږ چې کوم باډي دا زموږ چې کوم باډي کې چې کوم زموږ سیلز دي هغې ته څه پرووایډ کوي ډیلیور کوي اکسیجن. اوس اکسیجن ولې ډیلیور کوي کله چې موږ خوراک وکړو نو د هغې بریک ډاون دپاره اکسیجن چې کوم دی هغه پکار وي. نو چې کله موږ اکسیجن د بهر انوایرمنټ نه انهیل کړو نو هغه لاړ شي لنګس ته او لنګس چې کوم دی هغه اکسیجن ډیلیور کړي څه ته سیل ته. اکسیجن چې کوم دی د خوراک سره ملګری شي او د ریسپایریشن په پروسس باندې چې کوم دی هغه فوډ چې کوم دی هغه بریک ډاون شي او چې کله بریک ډاون شي د هغې نه زموږ سره څه وشي انرژي ریلیز شي ان د فارم اف ATP. نو موږ له خو انرژي پکار ده د انرژي په ترو باندې چې کوم دی موږ کار کوو موږ چې کوم یو کار کوو هغه موږ د انرژي په ترو باندې کوو. د انرژي نه بغیر بیا انسان کار نشي کولی نو ځکه چې کوم دی اکسیجن موږ له پکار وي او هغه ډیلیور کړي څوک لنګس سیل. دا خو وړاندې فنکشن د لنګس. دویم فنکشن څه شی remove waste gases including carbon dioxide from the body when we exhale. دویم فنکشن دا دی چې دا زموږ سره کوم ویسټ ګیسز مطلب هغه زموږ باډي نه وي پکار مطلب زموږ باډي له اوږده نقصان ورکوي نو هغه څوک ریموف کوي لنګز. په هغې کې زموږ سره دی کاربن ډای اکساید چې کله مونږ ساه پرېږدو مطلب when we exhale نو لنګز څه وکړي کاربن ډای اکساید چې کوم دی هغه بهر راوباسي. چې کله مونږ ساه واخلو نو مونږ څه اکسیجن دننه کړو او هغه اکسیجن لنګز چې کوم دی هغه ډیلیور کړي سیل ته. دریم نمبر چې کوم فنکشن دی هغه دی protect our airways from the harmful substance. زموږ چې کوم ایرویز ده هغه چې کوم دی پروټیکټ کوي مطلب هغه محفوظ ساتي د څه نه د هارمفul سبسټانس نه. چې کله هارمفul سبسټانس راشي زموږ ایرویز ته نو هغې له نقصان ورکوي. چې کله نقصان ورکړي نو هغه بیا څه کېږي ډیفیټ کېږي. نو څوک زموږ چې کوم دا لنګز دي هغه ایرویز چې کوم دی هغه څه کوي محفوظ ساتي د څه د هارمفul سبسټانس نه.